د اوکراین د پلازمینې کیف ښار په شاوخوا سیمو کې نن دوشنبه هم د ډزو او چاودنو غږونه اورېدل شوي دي. هغه تصاویر چې رویټرز سپاره کړي ښکاره کیږي چې د اوکراین پلازمینې ته نږدې له یوې سیمې تور لوګی راپورته کیږي. روسي پوځیانو د یکشنبه په ورځ د پولند پولې ته نږدې د اوکراین په لویدیځ کې یو نظامي مرکز په 15 کروز توغندۍ وویشت. په دې پیښه کې لږ تر لږه 15 کسان ووژل شول او 134 نور ټپیان شول. د اوکراین جمهور رئیس ولادیمیر زلنسکی وایي د راکټي بریدونو له امله یکشنبه د هغه په هیواد کې یوه تیاره ورځ وه. ښاغلي زلنسکی وویل نوموړي پر هغه نظامي مرکز د برید د احتمال په اړه چې اوکراینی او ناټو پوځیانو پکې تمرینونه کول غرب ته په روښانه خبرداری ورکړی و. بلخوا د اوکراین د جمهور رئیس سلاکار میخایلو پودلیاک وایي چې هیواد یې له روسیې سره په خبرو کې د اوربند او د روسي عسکرو د وتلو غوښتنه کوي. Наши пропозиции на столе, они дуже жорсткі. Зумун гранди зона пермезі ходил шеві дер сахді, паго ке де сартеру естел ор банда нор шамил ді. Мун хпал хец дарі зна бадла у Русія да дар кері ав гзнак хабаре пайлаві. Фікар кавам чи па цовра зу ки па мухему на тая жута вора сібу. Де Украин Джумху Рейс Владимир Зеленский вай чи де хеват паузяну е тару са дяр лазар Руси паузян важили, ау да зару па шаухуа ке де хеват незами васаят ау па лазгуна джет ау хеликоптери لمنځه وړی دی. هغه ارقام چې امریکا غږ یې یوازې نشي تاییدولی. اوکراینی چارواکي وایي اوس د روسیې لخوا د کیمیاوي او بیولوژیکي وسلو د کارولو په اړه اندېښنه لري. هغوی د ماشومانو پر روغتونونو بمونه وغورځول. هغوی هر څه کولی شي. اوس باید ټوله نړۍ د دې مشکل د هوارۍ لپاره داخله شي. په داسې حال کې چې د ملکي افرادو تلفات زیاتېږي او په میلیونونو اوکراینیانو مهاجرت کړی، د امریکا د ملي امنیت سلاکار جک سلیوان د روسیې د کیمیاوي وسلو د برید د اندېښنو په اړه وویل دا ډېر پر ځای تشویش دی. دا اندېښنه چې روسیه به په اوکراین کې کیمیاوي وسلې وکاروي. هغوی اوسمهال امریکا او اوکراینیان د کیمیاوي بیولوژیکي وسلو د احتمال په کارولو تورنوي. هغه خبره چې روښانه کیږي دا هغه خبره ده چې هغوی خپل ممکن د دې کار د کولو لپاره چمتووالی نیسي او وروسته هڅه کوي چې بل څوک ملامت کړي. دا د روسیې د لوبې پخوانی دود دی. د اوکراین د پلازمینې کیف د پولیسو قمندان وایي چې د هغه افسرانو داسې شواهد راټول کړي چې ښایي روسي ځواکونو ملکي افراد وژلي دي. نوموړی وایي غواړي چې دا شواهد په حق کې د نړیوالو جرمونو محکمې ته وسپاري. روسیه پر ملکی افرادو برید رد کرده دهید.